درنو لیدونکو السلام علیکم موږ د افغانستان د قندار د ولایت د سپین بولدک په ولسوالۍ کې د سرحد په سیمه کې یو اوس دا د افغانستان د نجات ملي د جبهې د یو نومیالي قومندان سره مرکه لرو تاسو به ځان حاجي صاحب معرفي کوئ زما نوم حاجي مغش دی اسمی ولدک ته ولسوالۍ اوسېدونکی ولایت مو کندهار تاسو په کومې ولسوالۍ کې جهاد کوئ زه په خپله په مرکز د کندهار کې څومره مجاهدین در سره دي مجاهدین تعداد نو دغه 2000-2500 کسه دي تقریبا د بولدک د ولسوالۍ په فتحه کې او څه رول درلود ستاسو مجاهدین او ستاسو جبهې د بولدک د ولسوالۍ په فتحه کې خو نو داسې و چې بعضې مجاهدین په جنګ اخته وو او بعضې په ترتیبات ورسره اخته وو ترتیبات مې اسمت سره مې وار موږ بعضې یو څو قمندانان ولیدله هغه ته امکان د امید نه و چې دی تسلیم سوی پس هغه سره مې بیا د بعضې قمندانان ولیدل هغه مو خطا یې سره یو څو قمندانان سره مې لار جوړه کړه نو دغه و چې موږ باندې کامیابه شو دا قرارګاه مو ونیوله د مابین مې یو بیا نو دغه کنډک عموماً مجاهدین څوک د پاسه او څوک د کښې د هرې خواسه نورزی و اسرگزی پا گگ آقا مویت که بانی زدیه بولدک تورسوالی هر چو خلق سی بو یو تعداد خلق ده معروف تورسوالی لکه مولوی غلامت آقا مراغلی دلیه شامیلو نو پا گگ بانی ده اورسوالی بانی پتا خدایت الله ور کل حاجی سب تاسوی ویلی چی من ده اسمت ده ملیشا و سر ارتباط دلود ده اسمت ملیشا چون را نفر رو پا دی سیما کی ده دقا باگا زیست نیولی بیا ده میدان پا ده سیما گرده ما ده اسمت ملیشا نیولی ده پاستیس ده ترکو گوری نو یو تعداد خلک دلته تسلیم سو په دا ترتیبات یو تعداد خلک ولاړه تخته پلو خواته تیر شول دا ټول څو نفر اوسید دا اوس تسلیم سوی دلته نه دلته اصلا د اسمت څومره نفر لري په سپین بولدک دا شو مومن تعداد د نفر مرته نه دی معلوم او پوستې شپور دې شپوستې د میدان او د دغه ځای پورې د دی وی اوس څومره پوستې د منځ ته لیدو څومره پوستې تاسو ته زیات کړل دي ما بینس څومره پوسی تاسو ته تسلیم شوي او څو قمندانان تا ته تسلیم شوي موږ ته د دوی ملیشا تسلیم شوی دوی دوه قسم وو یو قسم یې پیدایان بلل چې پر دا سړک یې پوستې وې یو قسم یې د دوی دا ملیشا وه چې په کلو کې کلاشنکوپونه اخیستي وو دفاع یې د ځان کولې دغه د کلو خلک یې زیاتره موږ ته تسلیم شوي دي او دا د ملیشې خلک یې بعضې مړه سو بعضې وتښتې د تخته پلو خواته ولاړ دا د پیدایان په نامه تاسو ته څومره نفر تسلیم شوي دي د اسمت موږ ته 204 اویا کورنۍ کږي کړي دا به څو نفره راځي 2500 یا 2000 نه پوس په عمر یې تعداد اخیستی دي دا اوس چېرته اوسېږي دا کړي دا هلته یو کمپ دی په سروتان کې په هغه کمپ کې ځای پر ځای شوي تاسو څه پروګرام لرئ چې دغه کسان چې تاسو ته تسلیم شوي دوی سره څه چال چلند کوئ دا خو نو هغه بېګناه خلک چې دي هغه به بس د پاکستان صاحب مافیا خو هلته به وي او نور خلک چې وو که داسې خلک پکښې وو چې چا دواب درلود هغه ته به خپل شرعي حقوق ورسره کوي دغه کسان چې تاسو وړي دي تر اوسه پورې د دوی د ژوندانه او د خوراک او د ژوند بندوبست دا شیان هم ټول ورته برابر کړي دي یا دا داسې حال کې موږ وو چې هغه مو ځای پر ځای کله نو کنډک په حال کې د حرکته تیښتې وو چې د کندهاره کوه ورته راغلې وه هغه لاندې ورسره ولاړ وو په رباد کې دوی هم دلته به په دغه کې نو موږ دونه وخت نه کې پیدا چې هغه ته موږ ټول مجاهدین دلیل مصروف سولو چې دغه کوه مو سره اخته وو او پر کنډک باندې معامله وکړه چې کنډک مې تسلیم کړي د هغو دپاره مې د هېڅ بندوبسته اوس پورې کړی نه دي نه بیا پسې ورغلي اوس دا خلک چې تاسو سره یو ځای شوي دي دا د مجاهدینو په زور تاسو سره یو ځای شو که تاسو سره خبرې وکړې او دا کډو والا دا کډو والا دا کورو والا خلک دوه درې مرکې چې سره وکړې دوی سره دوی زموږ موافقه سره راغله دوی پر ازایت خپلې کږې رابار کړي دي چې دوی کږې رابار کړې دغه د پیدایانو په نامه چې پر سړک یې پوستې درلودې دا وغورځېدل پر ښار مخ ولاړ ملیشا سره د دوی تاسو څه چلند کوئ د اسمت ملیشا تاسو سره شته دی او ملیشا دغه ملیشا دغه ملیشا ده چې دا کورونه ورسره دي اوس دوی څه کوي د دوی پروګرام څه شی دی تاسو سره یې خبرې کړي دي تاسو سره بیرته جهاد کوي که څو موده بعد بیا اسمت سره یو ځای کېږي د دوی څخه موږ سلا یو ټول کړي چې بعضې پر نفر باندې په کور کې مې سلا ورکړې ده هغه موږ زموږ ټول کړي د مجاهدینو په دست کې دي دوی د خپلو کډو سره په امریکا کې پراته دي که جهاد کوي او یا بیا د جهاد په وخت کې بیا موږ پر دوی باندې باور راشي چې دا خلک د جهاد رښتیا کوي بیا شاملو او که نه وخت پاکستان کې د خپلو پناه واخلي حاجي صاحب زه داسې خبر شوم چې دی ملیشا سره ډېر ټانکونه او وسلې وي مهمات وو
تانگ تاست داشت شان در کریدیو کرد. شپش تانگ اور سراو پشپش تانگ که درک تانگ پهال مر بیولی و درک تانگ دلیه ولاری دو سپوی لرنی دکشته وی آقا نور مجازین دبل مهازدی سی آقا دلت یه ور اوستری دبل خراب دلیه ولاری دکش پش تانگ اور سراو دری مر بیولی دی آخوات دری دیم مجازین باگر سراو استی. نور مهمات ور سراو کنه. مهمات دیر سرا جاگم دم مجازین راولی دلت خورد ولی. تاسو وسط پروگرام لرایی. التا د خاندار طول مجاهدینو پگاده کنداک تسلیم کرد. دلتا دا خالق تاوستا تسلیم شد. دو دوی مهمات چی دا تاوست سر دی خالق تاوست را ودی. آواگ مهمات چی التا نور قمانتانانو سر پگاده دی. دوی تام چه پروگرام ده دی قمانتانانو تاوست پخبل منزو کی خبری کردی دی کنه. چی دی غنیمتی مالونو تاو دا تسلیم شویو مهماتو تا چه پروگرام لرایی تاسو. دا پروگرام دوست پر مرد کندار خالق مدرتنی ولی مرد مدرتنی ولی. ته پارس که استی و کاسه پداد ابتورو مشیران دا و کاسه پیو انتفاق نرایدی نستاد پیکاسه دالا در کاسه مجازین دادیم و چکی بچیر پیو انتفاق پیو ایتاد راست مگر بیام مجازین داغ کوشش کی استی تو کارگاه جور که آماناتی از یک شیز بیا هر وقت شرده استعمالی برت پارا ترتیب آمانات استعمالی نداد خود خدا فضل ده پکندار که خوب سپین بولد اگر من تو لیاب زیم لکری و و تو لیت پاک میام کندار کیم داغ زیم لکری وس نتاسو داغ غنیمتی مالون نتا یا داغم مهمات چه دولت ندی خلق را اولی دی تاستا. یعنی پخپل منزو که سر مسابقه. دادیم خداب دشوارا پیسلا دادن. دشوارا کم پیسلا چه وکله که سر یشو پمیانسکی. اگه پراتی دی پگاگا با هات ورتا تین کیجی چهار وقت جن کدی ور بیشل کیج با. اویا بایدم منزو پر سر دلوا بیش. اگه سی بیا و پختن بلا. داغ کسان چه دلتا پراته و دوی سر کردیم وی. دی کنداک سر او بل سر ما جواب ریده داغ کردی هم ستاسو پتراف درگلی دی ستاسو مرکز تا درگلی دمولایی سب غلام محمد مرکز تا درگلی دی دوی تا تاسو بندو باس کرده داده کنداک کج داده کنداک کاغذ مالیشی چه وابرد مخفی باز مجموع که داغ کردی د مالیشا و د کنداک داغ کردی چیرته دی تاسو سرشته دی داغ دوست سو ابیا کورنی کردی چه د مالیشی پنامه چی شو خدا بول داغ کلی دی آخه خود ما در توی چاقم مجبوری دی علت میوزای پرده کلی د سرطان پم داغو د پار مور پیلاندی سخام ندی خوردی مور برت پاگش پار اغلی است داغ جنگ د پارش داغ کنداک نیستیم. دیاتای کول کی وس؟ دینو رو کنداک د سربازانو افسرانو کدی پرتیشته؟ یا نس نس یا وقتی داد خیلی داغ کنداک است شدی اکشیان داد سشون داو تلیو ولتا او کلا و دکارگاه پر بغل بانی پاگا کلا کیو پر آگا بمبار وس داغ تو لاله تابس داغ کمی کلا کیو سب داد لالی نمیش داغ کلا اسمت کور وشاد چه بمبار کرسی؟ افغانستان بمبارک چو کسانی پکی او وجل چه؟ درو دیش کس مجایدین پا شادت ورسیدن در داغ کشنیان و در شود تیدار ندیر اما داغ بان پندوش پیتر پندوش پیتر نپس بو داغ کدی دی چه؟ دام در بولدک در خلق کگی دی در دی کندک والا کدی چه؟ یا در اسکری بس های منصوب کگی ندی در بولدک در سربازان کگی بیش داله تی پا داغ ورند نیستیلی برا پراخ آو واتلی دای کلا بمبارک کرسید؟ پرون ورمارز جمعه پر جمعه پر از مارک کرد. اوس ده کنداک ده سربازانو ده افسرانو دو دوی کاری تا افسر نشته. یا یا دوست داری کول که یه کاری نشته. یه یه کاری نشته. تا یک کول که مجازین نیست. خب اوس سپس تا سو پنازار بانده. کندار خار با مجازین ونی سیو کنه. ده کندار شارق مجازین نیول است. هم نیول کیش کندار کشی پات نیست. بله. نم مجازین وقت پل علاقت بوری چون ده کندار شارق پیلان اوس ونی سی که توم بعد ونی سی. نو بدی که مجازیم بیا خبر شورا و مشورا سر لریسی وس بده داغ کتی سیونی وسی که سوم داد بعد وانی وانسی. آر وقتی مجازیم وو قاید کندار شانی ولایس. نو دایوب زایدیسی وس لپشنگان کشوریان گیردی. پنبار کولایس کندار خراب ولایس. و کندار پداقول افغانستان کندار تبادی خرابت. که وسیم اولین پر کندار وانی مجازیم عملاوی که در تورش ولایت تو مخ به کندار. که ورس برتر پنبار کاوی بیخی به دار بدارک. نو دم مج. پکندار که سوم رده دولت کوایشته. نست کوایش چی نست؟ یعنی تیم را اسکاری جوریگی، تیم را سیمان سبان جوریگی مالیش. یه خواددی، یه خواددی پشکلی سی دا غونگ دی دا کنداک دی دا پیرکانه. پاگان دادا خوشی نست. تقریبا در سه کاسه به پدر پیرکان که دادی و وایش دی پیرکی است نکل که در شار و سرت کشلی جدی دی بولی آقا تی بوتل. داد کابل. آو در نیم در کاسه دا کند کابل را وستیلی سی پمیدان کی؟ کل را وستی. دا شورابان سی بوتل داره. یعنی پر کندار پو ولایت کی پو مجموع کی پو کم زاینو کی دکابل در رژیم قوایی دی اجیسی میدان کی دیواز میدان دیواز میدان کی دکندار دخار کمربان کی دوی نشته دی
هغه پوسټی دی خود راځي خلک بکشي تختپل کې د دوی ملیشا یا بل نشته د تارو د میدان رانیول د تختپل پر برته دغه د اسمت ملیشا سیاد دی خو تشتدل دی په خواله ته هغه په دغه متکې یعنی په کومه کومه ځای نو کې دوی ملیشا اچول دي خاد اچول دي سروندوی د قندهار د ولایت په کندهار د ولایت یو کمربند شاوخوا سروندوی دی فعلاً فعلاً پنځه پنځه نفر شپږ نفر پوستو کې دي او هر پوسته یې شاوخوا درې کمربنده بیا پرسونل کړي دي چې مجاهدین لاس هم نشي ورته پیدا کولی دومره کمربند چې دی هغه بعض بعض سربازان پکښې دي بعض عسکر دي نو دا دوم کمربند چې دی هغه څلور پنځه ځای مجاهدین وړی دي کم کم ستا هغه اول کمربند چې دی هغه پاتې نور کومه ځایو کې دي نورې پوستې ټولې شوې نهشته یوازې میدان کې قوه دي بس میدان کې قوه دي او په کندهار کې چې کومه زوړ کلي اردو هغه ایله کې د کابل او د بولدک دورای سره جلا کېږي د هلته کشتۍ جدید یې بولي په دغه ځای کې قوه ده دې کې روسان هم شته دی که یوازې د کابل د رژیم عسکر دي یار مشاورین به په میدان کې یا روسیان نهشته میدان کې تیاری ډېرې دي کله کې چې تیاری تقریبا یو لس دولس تیاری ده برمبار تیاری شته اجي سب څه فکر کوي کچې تر روسان وو زی د افغانستان نه مجاهدین په افغانستان ونی سي د کابل د رژیم نه کنه مجاهدین په افغانستان کاسته چې ونی سي کنټرول یې ګرالي څنګه به وکی څنګه به سره جوړ شي لګرامه څنګه سره جوړ شي مجاهدین به څنګه سره جوړ شي تمام دنیا د سلام وګه کړه کشکې چې یو لګر وای او یو کومندا وای یو رابر وای خیر خیرت وای یعنی تاسو په نظر چې روسان وو زی د افغانستان اکثریت خلک په چا باندې راټولېږي په مذهبي خلک باندې راټولېږي کوم عقیدي خلک چې دی عقیدي خلک یې پر هغو به راټولېږي یعنی داسې څوک شته دی چې د افغانستان ټول ولایت ټول مجاهدین ټول مهاجرین مسلمان خلک یو خو فعلاً دغه خلک دي د سلاو په تعداد د بېشل شوي دي پر د هغوی زبو باندې چې کومې سلاوې چې ورکړي دي په لویه خدای خبر دی چې عقیده چا سره برابر د سلاو په نیت دغه زبو کې په تقسیم دي پر اوو سره تقسیم دي او یو داسې دي چې د رښتیا او ځای راسي نو ګیر خلک د افغانستان خلک به کوم هغه د عقیدې خلک او دوی ته معلوم خلک او هغو خلکو سره به زما په خیال سره اکثریت خلک ولاړ شي یعنې تاسو څه فکر کوئ چې د افغانستان خلک به ظاهر خان وغواړي که نه دا د ظاهر خان غوښتنه یا نه غوښتنه دا نو د ملت کار دی یوازې زما کار نه دی چې زه تا ته خپل فکر وم زما خپل رئیس د ښکاره کړم هغه به نو په ملت کې په اتلس زره اتلس سوه اتلس میلیون انسانان کې به نو سره وي که ملت غوښت ظاهر خان ظاهر خان به غواړي که نه غوښت نو زما یوازې په خپل رای باندې خو حاجي صاحب که چېرته روسان ووځي او مجاهدین د کابل رژیم نسکوره کېږي نو څنګه به وشي چې موږ یو واحد قیادت یا مشري په افغانستان کې جوړ کړو چې په ټول افغانستان کې به امن قراري رامنځته کړي داسې په افغانستان کې یو لوی جلګه جوړه شي په دا لوی جلګه کې د هر کوم نفر راځي د هرې ولسوارۍ د هر ولایت نفر پکې راځي هغه کنټرول د خلکو کولی شي چې د حکومت د نظامي حکومت په بغل کې دا لوی جلګه روانه وي هغه بیا کولی شي حکومت وټاکي یعنې تاسې د دې طرفدار یاستئ چې د لویې جلګې د لارې غیر بې لویې جلګې باندې نه کېږي چې لوی جلګه جوړه نه شي هغه په خپله یو څوک ونه ټاکي ګمان نه کوم چې افغانستان به پر قرار شي د دې به زه ما په خیال خو نریزي ګره راشي که اوس حاجي صاحب عصمت وغواړي چې تاسو ته تسلیم شي خپله تاسې څه کوئ عصمت سره عصمت زموږ په کار نه دی که تسلیم شي دی خو امرک چې که نهشي تسلیمم د مرګ واخوت عصمت موږ به هېڅ شابله نه دی یعنې تاسې عصمت بخئ نه یې بخئ څه چلن عصمت سره کوئ عصمت خو نو داسې کار هم نه دی کړی څوک یې وبخښي د بخښلو ځای په عصمت کې نهشته چې وبخښي پر دنیا چې یو کار ستا هغه ده کړی دی نو شاید که یو سړی وبخښي بل یې نه بخښي بل یې وبخښي بل یې نه بخښي د عصمت ته تسلیمېدو او د بخښلو امکان زه نه لرم چې عصمت ته دلته راشي تاسو څه فکر کوئ چې په قندهار کې د مجاهدینو او قوماندانانو ترمنځ پوره اتفاق او اتحاد شته دی که نه د وسه پورې فضل د خدای د وسه پورې خو د کندهار ولایت ټوله په اتحاد په اتفاق دي بعد نو خدای ته معلومه چې څنګه بس یعنې تاسو څه فکر کوئ چې په دې غنیمتو په دې مهماتو که قندهار ښار فتح شي مجاهدین به وشي کړی چې دلته صحیح نظم راولي و کېدلی شي د کندهار مجاهدین نظم د وسه پورې هم تیار دي همدا زما په خیال سره سم بشي کوم غنیمتونه چې نیولي دي هغه پراته دي هر ځای پراته دي په غږه ایښي دي ستاسو تماس د قندهار د نورو قمندانانو سره شته دسې ټول قمندانان سره یو ځای هر وخت په اوته کې یوه شورا لري سره کوي تاسو سره تګ راتګ لري و
زه په خپله د کندهار د مرکز یم دلته د بولدک په جنګ کې دغه پله اخته شوی یم او ممن زه په خپله په دانه کاله ما جاج کړی دی هغه په کندهار کې کړی په مرکز کې دننه دغه پله په دغه بولدک کې اخته شوی یم دلې د کندهار په مرکز کې صاحب څو تنظیم او مجاهدین دي اوس فعلا اوس سره سته موجود دي بعضې ګېر بعضې لږ دوی کې اتحاد او اتفاق څنګه دی صاحب په خپل مامان کې چې د تی سره ایروسته بیا ښه اتحاد انتفاق لري چې پاکستان ته ور واوښتو بیا نو ستې د خاطرو دپاره بیا دلته بې انتفاقي سره کوو چې کندهار ته داخل شو بیا سره خوشحاله یعنی انشاءالله دلته خو د قومونو معامله نشته ده په کندهار کې یا قومونه هم ګرده یو قوم دي ټوله پښتانه دي دلته یو ځای پراته دي بل دا قوم نشته په کښې ګرده سره قریبانو دوستانو سره غم شریکه خلک دي یعنې کمد اوس پورې بې انتفاقي نشته پکې نه ده پکې راغلي حاجي صاحب خدای دې تاسو ته توفیق درکړي چې نور هم د روسانو په ضد او د کابل د رژیم په ضد جهاد ته خپل دوام وکړي او تاسو د خدای ژوندي لري چې تاسو یو آزاد افغانستان سلامت اوسې خدای تې ته هم خیر درکړي سلام علیکم خدا په امان وعلیکم السلام.